पनाळे की पठान हम यम पजाना जेगम खान या देगम कम पोहर मैदान फता बिस्मिल्लाह रहमान रहीम द लटून टीवी मीना वालों अस्सलाम वालेकुम कदर मनो लटून टीवी तल द कोशिश कई से मुश्ताश तदा से मालूमात दर को से आगा ताश ता पकार बंदी दर्जी कदर मनो लका मुझे उस सिलसिला रवाना करे द कोमो सिकम मुख्तसार तारीख दे नन सिकम मुश तारीख बयानो पाग के बनन मसूद भी बेठनी बवी आओ अफरीदी बवी द दो जिक्र में मुश्ताश कहो तासे गोरे लटून टीवी बमुर जिक्र कहो अवाल बमुर जिक्र कहो द मसूद पश्तनो कदर मनो द ख्वार छत पता द से मसूद कोम یا مسجد قوم دا یو ډیر لوی قوم دی د پښتنو یو تکړه او بادر قوم دی دا په جنوبی وزیرستان کې آباد دی موږ به د دوی نور کلی هم تاسو درشیو خو اول بلش تاریخی پس منظر وکړو مسجد یا مسعود د په کرلاړو پښتنو کې یو مشهوره قبیله ده ویل کاږي چې د وزیر اولنۍ سکم اولاد یعنی زوی خدری هغه درې زمن لرل یو موسی او محمود او یو مبارک نومیدل چې موسی سکم وو هغه په درویشو باندې مشهور وو او د محمود زوی سی وو هغه د مسعود په نامه باندې مشهور وو یعنی د محمود اولادې ته مسعود ویل کاږي د مسعود د قبیلې لویدیز او جنوب ته احمدزی وزیر شمال ته عثمانزی وزیر او د ختیس خواته د بیټنو قبیلې سره دوی پوله پرته ده مسعود سیدی دا زیاتر په وزیرستان کې آباد دي خود دوی استوګنه په افغانستان کې همستا په پاکستان کې دوی په کمو کمو برخو کې موجود دي د دوی اصلي ځای سي کم دی د برمل غر سیده سلیمان غر یو شاخ ګڼل کاږي یعنی دا د دوی اصلي ټاټوبی دی په پاکستان کې دوی په جنوبی وزیرستان کې اوسې په جنوبی وزیرستان کې بیا خاص کر په مکین کې په خیسور کې په لدک کې په درک کې په نیدون کې کانی ګرم د دوی خاص علاقہ ده بدر د دوی خاص علاقہ ده سلویشتای ورته ای دا هم په دې کې هم زیات مسعود اوسی رزمک سو شکای سو شوال سو او په کراچۍ او پېښور کې هم ډېر مسعود آباد دي مسعود سیدی دا ډېر زیات په افغانستان کې هم آباد دي په افغانستان کې بیا خاص کر په لوګر کې په وردګ کې په غزنی کې په کندوز کې او په تخار کې زیات مسعود آباد دي د مسعود سی کمې قبیلې دي هغه په لوی لیول باندې درې قبیلې دي علیزی شمنخیل او بلولزی خو قدرمنو په دو درو شاخو کې سکم شاخونه آباد دي اب بشمار دي هغه سي موږ تاسو ته درشیو نو زموږ ډیر زیات ټیم باندې لګاږي نو په دې وجه باندې موږ صرف د دو درو غټو غټو شاخو نمونه در واخیستل موږ به د شاخو نو من تاسو ته شودل خو هغه یو شعر دی وایي ستا د الفت ګلونه ډیر دي جولای م تنګ زب کم کم ټوله ومه د مسعود سکم مشهور شخصیات دي هغه خو ډیر زیات دي خو موږ به د یو څو نومان درشیو سي صرف هغه نامه یاد سي لکه ملا پیوان دا د انګریزانو خلاف جنګېدلی و د ده زوی و شاه فضل الدین مسعود نظم خان مسعود غازی نواب ملک حمدان فیض محمد یعنی دا د داود خان په دور کې سابق وزیر داخله هم پاته سوی دا هم مسعود او یو مشهور شاعر دی زیب منتظر مسعود دا هم د مسعود له قبیلې سره تعلق لري اوس به موږ د بیټنو ذکر کوو بیټنی سیدی دا د دوی لوی نیکه بیټ یا بیټن په پښتنو کې کم درې ورونه وو بیټنی غرغشت او سړبن یعنی دا ډیر مشهور وو بیټن سیدی دا کیس عبدالرشید زوی دی بیت نیکه د خپلو دوو ورونو غرغشت او سړبن ځخه په عمر کښې وړوکی وو خدای پرهیزګار وو دای متقی وو نو په ځکه دای د زیاته مشهورتیا حاصله کړه د شیخ بیټنی یا درې زمن د یوه نوم وه اسماعیل د بل نوم وه وړسبون او د بل نوم وه کجین او یوه لور یې هم وه یعنی د ده لور هم وه چې هغه بی بی متو نومېدله هغه د شاه حسین غوري ښځه وه چې اولاد یې د متوزی پښتانه یاداږي بی بی متو سیدا د دې سکم اولادا ده دې ته متوزی پښتانه وایي د بیټ نیکه په زمنو کښې وړسبون او کچین سی وو د دې او اولاد ته بیټنی وایي
دوی اول په کانی ګرم شي اوسېدل، خو بیا د مسعود سره د جنگ په وجه باندې دوی خپل علاقه بدله کړه او په نورو علاقو کې آباد شوه. د بیٹنو سیکم زیات آبادی ده، یعنی دوی په کم ځای کې اوس اوسي، په هغو کې جنډولای سیکم دی، دا ډیر مشهور دی. خو ولې دوی په ټانګ شي، په بانو کې، په لکی مروت کې، په ډیر اسماعیل خان شي، په پېښور او کراچۍ کې هم آباد دي. په بلوچستان کې سیکم د لورلای او ژوب سیمه د دې په منځ کې مکمل یو کلی دی، آباد دی، هغه هم د بیټنو په نامه باندې آباد دی. یعنی بیټنی سیکم دی مکمل یو کلی لري دلته په بلوچستان کې هم. قدرمنو، لکه څنګه چې بیټنی په پاکستان کې آباد دي، دغه سه بیټنی سیکم د په افغانستان کې هم آباد دي. په افغانستان کې، په پکتیا کې، په ننګرهار کې، په غزنی کې د بیټنو پنځه کلی آباد دي. یعنی اوس هم پنځه کلی په دې علاقو کې آباد دي. په چپرهار کې هم ډیر بیټنی آباد دي، او په هندوستان کې هم ډیر زیات بیټنی آباد دي، خاص کر په بنگال کې، په بیهار کې، په اوڑیسا کې، او په اتر پردیش کې اوس هم د بیټنو ډیر زیات کلی آباد دي. د بیټنو سیکم دي دبا لوی لوی شاخونه دي، یو دی وړسبون او یو دی کجین. اوس په وړسبون کې موږ د یو څو نومان راخستې دي، خو ډیر زیاتې قبیلې دي، یعنی شاخونه دي پکې، لکه مزیانی، کسبونی، ورگاڑی، غړون، فتح خیل، مندی خیل، ادم خیل، حسن خیل، لالی خیل، سمرزی، دری خیل، ملا خیل او تاجو خیل. داسې نور شاخونه هم شته، خو د وخت کمی په وجه باندې موږ لږ راخستې دي. او په کجین کې تنتا، دنا، کټا، رتنزی، بویایی، توران خیل، کټ گرام او مندانا. لویا خدایا، لویا خدایا، ستا په مینا په هر ځایا، غر ولاړ دی درناوی کښې، ټوله ژوي په زاری کښې، دلته دی د غرو لمنې، زموږ کېږدۍ دی پکښې پلنې، دا وګړي ډیر کړې خدایا، لویا خدایا، لویا خدایا. دا د بیټ نیکه هغه دوایا اشعار اوسې، د ده کورنۍ خلک کم وه، نو ده له الله تعالی څخه سوال کړی اوسې، یا الله تعالی زما دا کورنۍ سیکم ده دا زیاته کړې. اوس به موږ د افریدو ذکر کوو. افریدی د کرلاڼي پښتنو یوه ډیره مشهوره قبیله ده. قدرمنو، افریدی د برهان زوی و، د ککین مسای و، او د کرلاڼ کډو سای و. داسې ویل کړي سي په ابتدا کښې د افریدی نوم عثمان و، خو د یو پیښې له د یو وجه په وجه باندې نو د ده نوم تبدیل سو او په افریدو کښې بدل سو. افریدی سې دي، دوی هم د دنیا په ګوټ ګوټ کښې موجود دي، خاص کر په پاکستان کښې خو ډېر زیات افریدی دي. دوی اصلي ځای سي کم دی، دا پاکستان دی. په پاکستان کښې دوی په پښتونخوا صوبه کې اوسي، لکه در ادم خیل کې ډېر زیات افریدی دي. داسې په خیبر ایجنسی کې، په تیراک کښې دي، په جمرود کښې دي، په باړه کښې ډېر زیات موجود دي. په کراچۍ کې هم افریدی شته، په پېښور او کوهاټ او د ملک په نورو برخو کې هم زیات افریدی آباد دي. په افغانستان کې ډېر سیکم افریدی دي، په جلال آباد کښې دي، په کابل کښې دي، او په کندوز کښې دي. ورسره دوی په هندوستان کښې هم ډېر زیات آباد دي. په هندوستان کښې دوی لکه په دکن کښې، په هریانا کښې، په پانی پت کښې، په کشمیر کښې، په بیهار کښې، او په اتر پردیش کښې ډېر زیات افریدی اوس هم آباد دي. هسې خو د افریدو کې داسې قبیلې ډېرې زیاتې، خو په فلحال ټایم کې اته قبیلې سي دي د افریدو، دا ډېرې مشهورې دي. په هغو کښې لکه کمبرخیل، کوکی خیل، زخه خیل، سپای خیل، کمرخیل، اکا خیل، ادم خیل، دا خصوصا دا قومونه سي دي، دا پکښې مشهور دي. سې واړه واړه شاخونه نور هم شته پکښې، خو دا اته قبیلې سي دي، دا ډېرې مشهورې دي. عجب خان افریدی نوم خو هر چا اورېدلی دی. سیدای د انګریزانو خلاف دورې جنګېدلی و، سیدای بیا مطلب افغانستان ته هجرت وکړ، نو پر ده باندې یو فلم هم جوړ دی، عجب خان افریدی په پښتو کې فلم دی، دا به تاسې کتلی وي. د هندوستان د اتر پردیش د قایم جنگ یو اوسېدونکی و، ډاکټر ذاکر حسین افریدی، سابق صدر و د هندوستان، دا هم افریدی و، له افریدی خاندان سره تعلق لاره. داسې په هندوستان کې یو مشهور شاعر و، سی نوم یې و قاسم علی خان افریدی، دای هم د هندوستان اوسېدونکی و، سی پښتو یو دیوان هم په هندوستان کې موجود دی. په نورو شخصیاتو کې لکه مشهور قانوندان او قوم پرست لیډر عبداللطیف خان افریدی، سی په لطیف لالا باندې هم مشهور دی، دا د نن سبا موجوده نوموړی شخصیت دی. دا
داسې سلمان حامد افریدای، داسې ډاکټر منور افریدای، خاطر افریدای، رحمت شاه افریدای، او موږ چې کوم کرکټر دی شاهد افریدای، نامور شخصیات نور هم ډېر دي. خو سې زه زم زم بیا هغې ټپېله راسم چې ستا د الفت ګلونه ډېر دي، جولۍ متنګه زه به کم کم ټولوم. د لټون په ټي وي باندې به دا پروګرامونه جاري، موږ به تاسو ته د مختلفو کومو ذکر کوو. د روزې په وجه باندې لږ لږ وقفه پکښې وکوو، چونکې روزه ده نو موږ به کوشش کوو سی سبا لیا بل ورځ تاسو ته د نورو درو کومو ذکر وکړو. زموږ په سټوډیو کې د دې پروګرام دپاره له موږ سره ملګرتیا کړې وه زرداد خان شیرانی حسن خیل، او زموږ چې کوم پروډیوسر دی او ایډیټر دی عمر خطاب خان شیرانی، د دو خصوصي تعاون له موږ سره پلټون کې شریک دی. اجازه غواړو، د الله په امان.